Assalamu alaikum algaro. Welcome to Najib Lazirak Pashto YouTube channel. I hope you are all doing well. In this video I will show you how to transfer USDT from Binance to Bybit. In this video I will show the complete process. If you didn't subscribe my YouTube channel, then go to YouTube and search there Najib Lazirak and subscribe, hit bell icon for next upcoming videos. نو دوستانو په دې ویډیو کې به تاسو ته زه دغه وښیم چې څنګه موږ داسې کولی شو چې په دې باینانس څخه بایبیټ ته USDT ولیږو. نو د USDT د لیږلو طریقه په همدې ویډیو کې تاسو ته زه وښیم. له تاسو به خپل باینانس اکاونټ خلاص کړئ، له هغې وروسته به تاسو لاړ شئ والټس باندې به کلیک وکړئ. والټس په دې کونج کې چې دی، له هغې وروسته به تاسو بیا لاړ شئ ویډرا برخې ته، ویډرا باندې به کلیک وکړئ، دغه ویډرا برخې ته، او له هغې وروسته چې کله ویډرا چې کلیک کړله بیا به راشئ دغې برخې ته به راشئ، ویډرا دغه بټن به کلیک کړئ. نو دغه څخه به تاسو سره خلاص شي. په دې کې به تاسو په دې سرچ برخه کې USDT ورته ولیکئ، دا چې په دې ځای کې شته. زه په دې USDT باندې کلیک کوم، له هغې وروسته بیا سینټ وایه کریپټو نیټورک دغه برخه به انتخاب کړئ. له هغې وروسته به د لومړۍ برخه کې دلته به تاسو له بایبیټ نه یو ادرس دی هغه به کپي کوئ، هغه به دلته پیسټ کوئ، او په د دوهمه برخه کې به نیټورک سلیکټ کوئ، په د دریمه برخه کې به تاسو د لیږلو مقدار وټاکئ ورته. نو زه ځم بایبیټ اکاونټ ته. بایبیټ اکاونټ مې هم خلاص کړی دی. په بایبیټ اکاونټ کې به تاسو راشئ اسیټس برخې ته، اسیټ باندې به کلیک وکړئ. له هغې وروسته به تاسو لاړ شئ ډیپازټ ته. ډیپازټ مو چې کله کلیک کړ، له هغې وروسته به تاسو راشئ بیا دغه ډیپازټ کریپټو ته، په دې بټن باندې به کلیک وکړئ. له هغې وروسته به تاسو لاړ شئ په دې ځای کې به سرچ کړئ USDT به سرچ کړئ تاسو USDT. دغه مو چې کله سرچ کړ نو تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ. له هغې وروسته به تاسو په دې ځای کې یو نیټورک ورته مشخص کړئ چې لوور فی ولري، کمیشن یې کم وي، فیس یې کم وي. نو زه راځم دغه اپټیمیزم OP ماینټ دغه زه سلیکټ کوم. له هغې وروسته چې کله مې دغه سلیکټ کړ، دغه والټ ادرس زه کاپي کوم، او له کاپي وروسته راځم واپس باینانس اکاونټ ته. باینانس اکاونټ کې دغه په دې لانګ پریس ټو پیسټ دلته کلیک کوم، دغه زه پیسټ کوم، بیا راځم نیټورک سلیکټ کوم، هلته ما انتخاب کړ ورته اپټیمیزم، دغه یې هم انتخاب کړ ورته. نو زه راځم په دې باینانس کې هم دغه ورته سلیکټ کوم. دغه نیټورک مې ځکه ورته سلیکټ کړ، دلته مختلف نیټورکونه دي. د دې نیټورک فیس چې دی دغه لوور دی، فیس یې کم دی. نو زه هم ورته همدغه انتخابم اپټیمیزم دغه سلیکټ کوم. له هغې وروسته موږ ته وایي چې مینیمم یعنې تقریبا په دې نیټورک کې یو بله ښه خوبي دغه ده چې 0.002 یعنې د دې نه پورته ته ډالر لیږلی شي. بعضو نیټورکونو کې مینیمم حد $10 وي یا $5 وي یا $1 وي. نو په دې کې مینیمم حد هم کم دی. زه راځم اوس په دې ځای کې لاس لیکم، او دغه زه څنګه کوم، دغه زه ویډرا کوم. په ویډرا بټن باندې زه کلیک کوم. نو 9.909 USDT به دا ټرانسفر شي، 0.031 دغه USDT به دا څنګه شي، دغه به کمیشن کټ شي. نو په ویډرا بټن باندې زه کلیک کوم. له کلیک وروسته به کنفرمیشن وغواړي. نو زه ورته وایم چې بالکل صحیح دی، کنفرم باندې کلیک کوم. کله مې چې کنفرم کړ نو ډرا به وشي اوسه. نو په دې ځای کې اتنټیکیټر اپ ویریفیکیشن غواړي، دلته ما یو اپ انسټال کړی دی، دغه به زه کاپي کړم، او له کاپي وروسته راځم دغه به زه په دې ځای کې پیسټ کړم، او دا یوازې اتنټیکیشن غواړي. نو اوس به $10 به څنګه شي، دغه به تقریبا within 10 minutes it is going to be transferred to Bybit account. نو موږ به ځو بایبیټ اکاونټ ته. بایبیټ اکاونټ به وګورو، خو دغه کم تر کمه 10 منټه
نیسی له 10 منټو وروسته به دا ترانزیکشن سرته ورسیږي. نو دوستانو دغه نشپته ډالر ماته د ایکس څخه جمع شوي دي. نو زمونږ چینل تعقیبوئ، زمونږ د ټليګرام ګروپونه تعقیب کړئ. لینک به په همدې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو سره شیر کړم. دا ما په ایکس د ټليګرام فری بورډ کې کار کړی و. کله چې لانچ شو بایبټ مې سره کنیکټ کړ نو ما بیا خرڅ نه کړل، ځان سره مې وساتل. اوس دغه تقریبا تر 9 ډالر پورې ریټ جګ شو. ما سره ټوټل ایکس چې راسره و 1,50,302 دغه ایکس ماته راکړل. نو د هغوی قیمت اوس مخ په بره روان دی، تر 68 ډالر پورې د دوی قیمت اوس دغه د ورسېدو. دومره ډالر ماته جمع شول. البته دا چې قیمت یې څومره دی، قیمت یې دغه دی 0.0045 ته قیمت رسیږي. نو مخ په بره روان دی. دا چې بیټ کوین هم مخ په بره دی، ایکس هم مخ په بره روان دی. نو زه به تاسو ته د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې د زما د ګروپ دغه د دوستانو هغه ډیپازیټ کنفرم وشو. نو موږ ته ډالر راورسېدل بایبټ اکاونټ ته. نو همدغه د 28 ډالر شول، مخکې 9 اوس 28 شول، 10 هغه ډالر ورته راغلل. نو زه اوس په کولی شم په دې ډالر باندې نوره ایکس هم واخلم، په دې کې زه خرید او فروش وکم. نو ملګرو دا چې ویډیو لینک زیات نشي نو ویډیو ډسکرپشن چیک کړئ، هلته ما مختلف لینکونه پیسټ کړي وي، هغه در سره جوین کړئ، له هغې لینکونو نه ګټه واخلئ. زمونږ د ټليګرام چینل، واتساپ ګروپ او یوټیوب چینل در سره تعقیب کړئ. کوم ویډیو خوښ نو ملګرو سره هم شریک کړئ.